بسم الله الرحمن الرحیم. د علم النحو د دروسو په سلسله کې دا زمونږه 13 نمبر درس دی. دینه مخکې درس کې مونږه د منصرف 9 اسباب هغه اجمالاً ذکر کړیو او بیا په هغه 9 اسبابو کې کم ابتدایي 2 اسبابو نو په تیر درس کې د هغې تفصیل او وضاحت هغه مونږ کړی و. په هغې کې لومبی سبب و عدل او دویم سبب و وصف. نننی درس کې به هم مونږه د دغې 9 اسبابو نه 2 اسباب هغه په تفصیل سره بیانو. یو تانیث او بل معرفه. د منصرف دریم نمبر سبب دی تانیث. د تانیث نه مطلب دا دی چې په یو اسم کې د مؤنث علامات دا کېدل دې ته تانیث ویل کېږي. تانیث به د غیر منصرف دپاره سبب کله جوړیږي؟ نو مخکې په لومبي باب کې مونږه د تانیث 4 علامات ذکر کړیو. دغه 4 علامات دا به مونږه په 3 حصو باندې تقسیمو او بیا د هر یوې حصې د هغې ځان له حکم دی. نو د تانیث یو قسم دی تانیث بالالف المقصوره والممدوده، یعنی هغه تانیث چې په هغې کې د مؤنث په علاماتو کې الف مقصوره وي او الف ممدوده وي. د الف مقصوري مثال دی حسنا، نو دا اوس تانیث دی په الف مقصوري سره. د الف ممدودي مثال دی حمراء، نو په دې لفظ کې د تانیث علامت د الف ممدوده دی. نو د تانیث یو قسم شو تانیث بالالف المقصوره والممدوده. تدې دواړو تدې یو حکم دی. د تانیث دویم قسم دی تانیث بالتا، یعنی هغه مؤنث چې د هغې په آخر کې ګول تاوي، یعنی هغه تاوي چې هغه د وقف په حالت کې په ها سره بدلیږي، دې ته به مونږه تانیث بالتا وایو. مثلا فاطماتو، نو دا اوس تانیث بالتا ده، تدې په آخر کې ګول تا راغلی ده او که مونږه په دې فاطماتو باندې وقف کوو نو دا ګول تا ده به مونږه په ها سره بدلو او مونږ به داسې وایو فاطمه. د تانیث دریم قسم دی تانیث معنوي یا تانیث سماعي، یعنی هغه مؤنث چې په هغې کې د تانیث علامات په لفظونو کې موجود نه وي بلکې مقدر وي او عرب هغه لفظ هغه مؤنث استعمالی، نو دې ته به مونږه تانیث معنوي وایو. د دې مثال دی سقر، نو دا لفظ عرب دا مؤنث استعمالی، نو دې ته به مونږه تانیث معنوي وایو. نو مونږه د تانیث کم علامات دي هغه هم مونږه په 3 حصو کې تقسیم کړل. نو د تانیث 3 قسمونه ته جوړ شول. نمبر 1 تانیث بالالف المقصوره والممدوده، نمبر 2 تانیث بالتا او نمبر 3 تانیث معنوي. تانیث بالالف المقصوره والممدوده تدې د غیر منصرف سبب کېدلو دپاره هیڅ شرط نشته دی. تانیث بالالف المقصوره والممدوده تدې د غیر منصرف دپاره د سبب کېدلو دپاره هیڅ شرط نشته دی، بلکې هغه تانیث چې په هغې کې الف مقصوره او الف ممدوده وي نو دا یو سبب په خپله قایم مقام د 2 سببونو دی. یعنی که یو لفظ داسې وي چې په هغې کې د تانیث په علاماتو کې الف مقصوره وي یا الف ممدوده وي نو دغه لفظ دا به غیر منصرف وي، ته دې دپاره د بل سبب ضرورت نشته دی بلکې دا یو سبب دا قایم مقام دا د 2 سببونو دی. د الف مقصوري مثال دی حبلا، بل مثال دی حسنا. نو دا دواړه الفاظ
دا غیر منصرف دی ځکه چې په دې کې الف مقصوره ده او الف مقصوره دا داسې سبب دی چې دا قایم مقام د دو سببونه نو حبلام غیر منصرف دی او حسنا هم غیر منصرف دی د الف ممدودی مثال دی حمراء دویم مثال دی خنساء نو دا دواړه الفاظ دا هم غیر منصرف دي ځکه چې په دې کې الف ممدوده ده او الف ممدوده دا یو سبب دا قایم مقام د دو سببونه دی د تانیث دویم قسم دی تانیث بالتا یعنی هغه تانیث چې د هغې په آخر کې ګول تاوي یعنی هغه تاوي چې هغه په وقف کې په ها سره بدلیږي نو تدې د غیر منصرف د پاره د سبب جوړېدلو د پاره شرط دا دی چې دا تانیث بالتا دا علم وي یعنی د چا نوم وي نو هر هغه تانیث چې د هغې په آخر کې ګول تاوي او دا د سړي نوم وي یا د ښځې نوم وي نو دا به د غیر منصرفو د پاره دا به غیر منصرف وي هر هغه تانیث چې د هغې په آخر کې ګول تاوي او دا د چا نوم وي نو دا به غیر منصرف وي نو د تانیث بالتا د غیر منصرفو د پاره د سبب جوړېدلو د پاره شرط دا دی چې دا علم وي خوا که د مذکر علم وي او خوا که د مؤنث علم وي مثلا طلحتو نو تدې په آخر کې ګول تا ده او دا د یو سړي نوم دی لہذا طلحه دا غیر منصرف دی داسې فاطمتو عائشتو خدیجتو نو دا ټول الفاظ دا غیر منصرف دي ځکه چې تدې په آخر کې ګول تا ده او تدې سره سره علم دی کچرې علم په دې کې نه وي نو دا به د غیر منصرف د پاره سبب نه جوړیږي او کچرې علم پکې راغی نو دا به د غیر منصرف د پاره دا به بیا غیر منصرف وي ځکه چې یو سبب تانیث دی پکې او تدې سره سره پکې بل سبب دا پکې علم راغی د تانیث دریم قسم مونږ ذکر کو تانیث معنوي یعنی هغه تانیث چې په هغې کې د مؤنث علامت دا په لفظونو کې موجود نه وي دا به د غیر منصرف د پاره سبب اله جوړیږي چې کله په دې کې د علمیت سره سره په درې څیزونو کې په درې شرطونو کې پکې یو شرط دا موجود وي تانیث معنوي دا به د غیر منصرف د پاره سبب اله جوړیږي او دا به غیر منصرف اله جوړیږي چې کله د علمیت سره سره په دې کې په درې شرطونو کې یو شرط دا موجود وي یعنی علمیت ولهم شرط دی خو د علمیت سره سره چې په دې درې شرطونو کې پکې یو شرط دا موجود وي نمبر 1 چې تدې تانیث معنوي دا کم لفظ دی چې تدې د حروف د دریو نه سوا وي نو کچرې تانیث معنوي د هغې حروف د دریو نه سوا وي او تدې سره سره علم وي نو داغه غیر منصرف دی د دې مثال دی زینبو نو زینب دا تانیث معنوي دی او علم هم دی او د علم سره سره په دې کې دا شرط موجود دی چې د دې حروف د دریو نه سوا دي لہذا زینب دا غیر منصرف دی ځکه چې یو سبب پکې تانیث معنوي دی او بل سبب پکې علم دی او د علمیت سره سره په دې کې دغه د دې حروف د دریو نه سوا هم دي کچرې د دې حروف د دریو نه سوا نه وي نو بیا ولا شرط دا دی چې په دغه درې حروفو کې کم منځنی حرف دی چې دغه متحرک وي نو که یو لفظ داسې وي تانیث معنوي لفظ چې هغه علم وي او د هغې حروف درې وي لیکن منځنی حرف دی متحرک وي نو دغه لفظ هم غیر منصرف دی د دې مثال دی سقر نو سقر دا تانیث معنوي دی او د علمیت سره سره تدې درې حروف دی لیکن کم منځنی حرف دی هغه هم متحرک دی لہذا سقر دا غیر منصرف دی او کچرې تدې حروف د دریو نه سوا هم نه وي بلکې درې حروف وي خو متحرک الاوسط نه وي بلکې کم منځنی حرف دی دا ساکن وي نو بیا ولا شرط دا دی چې دغه لفظ دا د عجمي زبان د هغې لفظ وي
نو کچری د عجمی زبان لفظ نو دا هم بیا غیر منصرف دی. تدې مثال دی ماه او دوی مثال دی جور. نو ماه او جور دا تانیس معنوي دی او دا دواړه د یو ښار نوم دی، لیکن چونکې تدې حروف نه د دریو نه سوا دي بلکې 3 حروف دي، نو بیا ولا مونږ شرط دا یې چې دا متحرک الاوسط وي، لیکن دا لفظ دا متحرک الاوسط نه دی بلکې ساکن الاوسط دی، منځنی حرف دی ساکن دی. نو اوس ولا شرط دا دی چې دا د عجمی ژبې ټکی وي، لہذا ماه او جور دا د عجمی ژبې لفظ دی، لہذا دا هم غیر منصرف دی ځکه چې دا 3 نمبر شرط دا په دې کې موجود دی. نو حاصل دا شو چې تانیس معنوي دا به اله غیر منصرف د پاره سبب جوړیږي او دا به اله غیر منصرف وي چې کله په دې کې د عالمیت سره سره په 3 شرطونو کې یو شرط دا موجود وي. نمبر 1 چې یا خو تدې حروف د 3 نه سوا وي، کچری تدې حروف د 3 نه سوا نو بلکې 3 حروفو، نو بیا ولا شرط دا دی چې دا متحرک الاوسط وي، یعنی منځنی حرف دا متحرک وي. کچری دا شرط هم پکې نه وي بلکې ساکن الاوسط، نو بیا ولا شرط دا دی چې دا د عجمی ژبې ټکی وي. او که صرف علم او په دې شرطونو کې پکې یو شرط هم نو، نو بیا تدې منصرف ویل هم جایز دی او غیر منصرف ویل هم جایز دی. لکه هندون، نو هندون دا تانیس معنوي دی او علم دی، لیکن دا 3 کم شرایط مونږه ذکر کړل، نو په دې 3 وړو شرایطو کې پکې یو شرط هم نشته دی ځکه چې نه تدې حروف د 3 نه سوا دي، نه دا متحرک الاوسط دی بلکې ساکن الاوسط دی. نو چې کله ساکن الاوسط دی نو بیا ولا شرط دا دی چې دا د عجمی ژبې ټکی وي او دا د عجمی ژبې ټکی نه دی بلکې د عربی ژبې ټکی دی، لہذا د هندون منصرف ویل هم جایز دی او غیر منصرف ویل هم جایز دی. هندو ویل دا هم ټیک دی، که مونږ هندو وایو نو دا به غیر منصرف شي او که هندون مونږ وایو نو دا به منصرف شي. نو تانیس بتا او بتانیس معنوي کې خدا خبره مشترک ده چې د دواړو د پاره علمیت شرط دی، لیکن تانیس بتا کې چې کله علمیت راغی نو هغه غیر منصرف دی، دا غیر منصرف ویل واجب دی. او بتانیس معنوي کې اگر چې علمیت شرط دی لیکن که صرف علم پکې وي علم وي او په دې 3 شرایطو کې پکې یو شرط نه وي، نو بیا د هغې منصرف ویل هم جایز دي او غیر منصرف ویل هم جایز دی. البته که د علمیت سره سره پکې په دې 3 شرطونو کې یو شرط موجود نو بیا د تانیس معنوي غیر منصرف ویل هم ویل دا واجب دی. نو حاصل دا شو چې د تانیس مونږ 3 قسمونه ذکر کړل، یو تانیس بالالف المقصوره والممدوده، نو دا یو سبب دا پخپله قایم مقام دی د 2 سببونو دپاره، او تانیس بالتا دا به اله غیر منصرف وي چې کله دا علم وي، خو که د مذکر علم وي او که د مؤنث علم وي. او تانیس معنوي تدې غیر منصرف ویل اله واجب دی چې کله د علمیت سره سره په دې کې په 3 شرطونو کې یو شرط موجود وي، او کچری صرف علم وي نو بیا منصرف ویل هم جایز دی او غیر منصرف ویل هم جایز دی، او که علم نو بیا منصرف دی. نو دا خو مونږ سره د منصرف په 9 اسبابو کې 3 سببو. د منصرف په اسبابو کې 4 نمبر سبب دی معرفه. مخکې درسونو کې مونږه د معرفي 2 قسمونه ذکر کړیو، لیکن د معرفي په دغه 2 قسمونو کې د غیر منصرف د پاره چې کم قسم هغه سبب جوړیږي نو هغه په هغه 2 قسمونو کې صرف او صرف علم دی. د معرفي د باقی کم 6 قسمونه دي دا د غیر منصرف د پاره سبب د نه جوړیږي، او د هغې وجه دا ده چې د معرفي بعض قسمونه داسې دي چې هغه مبني دي او بعض قسمونه داسې دي چې هغه غیر منصرف هغه د منصرف یا د منصرف په حکم کې کوي. د معرفي 3 قسمونه داسې دي چې هغه مبني دي. نمبر 1 مضمرات، نمبر 2 اسماء اشارات، او نمبر 3 اسماء موصولات. د معرفي دا 3 قسمونه دا مبني دي او غیر منصرف دا د معرب قسم دی،
او مبني او معرب دا په خپل منځ کې ضدین دي نو یو ضد د بل ضد دپاره دا سبب نشي ګرځېدلی او د معرفي دو قسمونه داسې دي یعنی معرب باللام هغه معرفه چې په هغې باندې یعنی د الف لام او د لام د دخول د وجې نه هغه معرفه شوي او دویم معرفه بالاضافت نو دا دواړه دا غیر منصرف د منصرف یا د منصرفو په حکم کې کوي نو دا هم د غیر منصرف د پاره سبب نشي جوړېدلی بلکې دا خو غیر منصرف هغه منصرف کوي او کومه معرفه بالندا ده نو د نحویانو په نسب باندې دا هم په معرب باللام کې داخله ده او بله وجه دا ده چې هر هغه اسم چې په هغې باندې حرف ندا داخل شوي وي نو دغه منادا دا به یا مفرد معرفه وي یا به دغه مضاف وي یا به شبه مضاف وي او یا به نکره غیر معین وي که چرې دغه منادا دا مفرد معرفه وي نو هغه مبني بر ضمه وي او مبني او معرب دا په خپل منځ کې ضدین دي او دا مخکې موږ ویل چې یو ضد د بل ضد دپاره سبب نشي جوړېدلی او که چرې دغه منادا دا مضاف وي یا شبه مضاف وي نو مضاف یا شبه مضاف دا خو غیر منصرف د منصرف په حکم منصرف کوي یا د منصرف په حکم کې کوي او که چرې دغه منادا دا نکره غیر معین وي نو هغه خو معرفه نه ده نو چې معرفه نه ده نو هغه به د غیر منصرف دپاره سبب کله وګرځېږي لہذا د معرفې په دغې 7 قسمونو کې د غیر منصرف دپاره چې کم قسم هغه سبب جوړیږي نو هغه صرف علم دی دلته به مونږه دا خبره یاد ساتو چې علم او وصف دا په خپل منځ کې دا نه جمع کیږي یعنی داسې نشي کېدلی چې یو لفظ هغه غیر منصرف وي او په هغې کې یو سبب هغه پکې علم وي او دویم سبب هغه پکې وصف وي او د هغې وجه دا ده چې په علم کې خصوص وي هغه د یو معین څیز دپاره وضع کړی شوی وي او په وصف په هغې کې عموم وي او هغه د یو غیر معین څیز دپاره وضع کړی شوی وي او عموم او په خصوص او یا په تعین او په عدم تعین کې دی کې په خپل منځ کې تضاد دی لہذا دو متضاد څیزونه دا په یو څیز کې دا نشي جمع کېدلی البته د دې نه علاوه چې کوم نور څیزونه دي نو علم د هغې سره دا جمع کېږي نو حاصل دا شو چې د معرفي په قسمونو کې کم قسم د غیر منصرف دپاره سبب جوړیږي نو هغه علم دی او علم دا د وصف سره دا نه جمع کېږي انشاءالله تعالی آئنده درس کې به مونږ نور اسباب بیانو و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين